افغانستان ملند نور رحمان لیوال دیو زر درې سوا درې نیون مریض کال ولسمشتی ټاکنو ته د نوماندۍ بهیر هڅونه او پیل په داسې حال کې چې د هېواد سیاسي اقتصادي او کلتوري حالات له واکه د وتو په حال کې دی یو ګڼ شمېر هېوادوالو د یو زر درې سوه درې نیون مریض کال ولسمشریزو ټاکنو ته د نوماندۍ هلې ځلې کولې چې ډېره یې د ناخوالو څو کلن بهیر کې ولس پېژندلې د نوښت او ولسواکۍ د نوي زیرې څرک پکې کمزوری برېښېده همدارنګه ښاغلي لیوال ولیدل چې د وخت تپل شوی حکومت او د حکومت په لمسون ولسي جرګې په خپله جرګه او ولایتي شوراګانو کې د هېواد سیاسي ګوندونو ته د ونډې نه ورکولو او ګوندونو ته د شرایطو سختولو سره د ولسواکۍ او ولسواکه حرکتونو د ودې د مخنیوي هڅې ګړندۍ کړې تر څو په حکومت کې ښکېلو کسانو ته چې ډېری یې په بهرنیو کړیو پورې تړاو لري د خپلواکو نوماندانو په ډول لاره هواره کړي او د هېواد سیاست تر یو څو کورنیو پورې محدود کړي په دغو نوماندانو کې ځینې داسې هم شته چې بهرنۍ ښځې او طبیعت لري ښاغلی لیوال وایي چې د ولس ناهیلتوب چې ګواکې واقعي خپلواک او پاک نوماندان د هېواد ژغورنې لپاره د سیاست میدان ته نه راوځي دوی دې ته وهڅول چې نوماند شي د نوښت او سمون په پام کې نیولو سره د سمون جرګه چې د ښاغلي لیوال په نوښت رامنځته شوې ده او موخه یې د اسلام سپېڅلي دین او ملي ارزښتونو پر بنسټ نظام جوړول خپل اختیار او خپلواکۍ ساتنه د هېواد پر سیاسي نظام څار او لارښوونه او د ټولو په خوښه ولسواکۍ ده یو کال مخکې دا پرېکړه وکړه چې د سمون جرګه به راتلونکو ټاکنو ته نوماند وړاندې کوي په پای کې د ټولو غړو مخ ښاغلي لیوال ته واوښت د سمون جرګې په هکله ښاغلي لیوال وویل چې په هېواد کې د سمون پالنې د خوړو ورو سیاسي او ټولنیزو جوړښتونو څخه یو پیاوړی سیاسي جوړښت پیدا کولو او جرګې ته د اداري جوړښت رامنځته کولو په موخه یې سمون جرګه جوړه کړه په دې بهیر کې د ملګرو همکارانو کارپوهانو او ډېرو هېوادوالو سره د تګلارې مرستیالانو او د ټیم غړیو په هکله له میاشتو خبرو اترو تودو بحثونو او سلا مشورو وروسته په دې سره سلا شول چې ښاغلی نور رحمان لیوال باید د ولس پر رښتینې ملاتړ او د هېواد د اصیل بچي په توګه د دې خاورې د ژغورنې په موخه د یو زر درې سوه درې نیون لمریز کال ولسمشریزو ټاکنو ته خپل ځان ونوموي د وږي دیارلسمه او د سپتمبر څلورمه د څلورنۍ ورځ د لیوال شرکت او پښتو تلویزیون پخوانیو او اوسنیو کارکوونکو او یو شمېر مخورو ځوانانو له ښاغلي سره د خبرو او مشورو په پای کې د خپل ملاتړ او همکارۍ ژمنې وکړې د وږي شپاړسمه د سپتمبر ومه د خالي ورځ له ښاغلي لیوال صاحب سره د پښتو تلویزیون په انګړ کې خواخوږو او ملګرو له نوموړي سره د خپل ملاتړ او ملګرتیا ژمنې وکړې د وږي شپاړسمه او د سپتمبر ومه د خالي ورځ د بابر رایو د سپینو فورمو چاپولو څخه وړاندې د قرآن کریم ختم ورسمشتۍ ته د ښاغلي لیوال د نوماندۍ بهیر د ښاغلي لیوال په ګډون د ده په کور کې د قرآن کریم د ختم پر مراسمو پیل شو د سهاکو لویه شورا کې د خپلې قبیلې سره د مشورې لپاره د سهاکو جرګه د وږي یوویشتمه او د سپتمبر دولسمه د پنځنۍ ورځ ښاغلي لیوال د خپلې قبیلې سهاکو جرګه راوغوښته چې د تطاخیلو میرعلي خیلو وریاخیلو ایدو خیلو الوزیو زرمتیانو سربیره نور سهاک له ټول هېواد څخه پکې برخوال وو په دغه غونډه کې ډېری سهاکو د ښاغلي لیوال د نوماندۍ څخه ملاتړ وکړ غونډه د ښاغلي قاري ممتاز د قرآن کریم د سورت یوسف علیه السلام په تلاوت پیل شوه إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد
أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حضرة رسوله محمد وآله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين طائبين طاهرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور، وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت. په دغه جرګه کې د ښاغلي څرګندونې اورو. زما ګرانو مشرانو، ارزانو تر زامنو، ټول ستړي مشئ. د نن غونډه تاسو ته یوه مېلمستیا وه. زما د پېژندګلۍ په غونډه به رسمي شکل نه لري، او لکه څنګه چې موږ او تاسو ناست یو، ټول ورونه پکې برابر حق لري. زما نوم نور رحمان لیوال ده. د فرحاتو تاخیر ما ویاله ما چیز ساکن او فخر کنم چی دومر ساکن سکر ده دومر دیر دی او دومر با مسئولیتا با صورتا تکرا خلق دی نوزه پا دی بیا هم ویاله ده ناغه وقتا چی دلتا انتلاب شروع شو لکسر ماجر شوال هر تفات شوال دلتا موگه هم ماجر شوال بیا د مهاجرت په دوران کښې ډېرې ستونزې وګړلې، تاسو هم ګړلې دي خدای دې موږ او تاسو ټولو ته اجر راکړي. او د هغه نه وروسته بیا د مجاهدینو په مخ د مختلفو تنظیمو کښې مختلف کارونه دي کړي. د هغه نه بیا یو وخت داسې راغی پېښور کښې دا څنګه چې دلته نن د انجوګانو دور شروع دی، دغسې یو دور هلته هم شروع شو. په دغه دوران کښې ما په ملګرو ملتو کښې شپږ کاله کار کړی دی، د روغتیا نړیوال سازمان لپاره کښې تقریبا څلور نیم کاله څومره ما کار وکړو. بیا یو دوه کاله چې ملګرو ملتو د پراختیا پروګرام ده هغه کښې مې کار وکړو. په هغه وخت کښې ان جي او هڅه جوړه کړله چې په پېښور کښې هر تنظیم یوه یوه ان جي او ته کړ. ما که سیاست د تنظیمونو ښکار دی نو ان جي او خو باید د تنظیمونو ښکار نه وي. یو ان جی او پیل کړله د مایوبینو دپاره، د ډېرو مایوبینو دپاره مې شپږو کاله کار وکړ. ملګري ملتونه ما استعفا ورکړله، په هغو نه مې ځکه استعفا ورکړه. ډېر سفرونه ما وکړل، هلمند ته، فراه ته، جلال آباد ته، ډېر ځایو ته. نو هر کله چې ما هر ځای ولیدل د ملګري ملتو پروګرام داسې راته ښکاره شو چې دغه خلک د دې په ځای چې مونږ سره مرسته کوي، د هغه خوبې مرستو ته خو د هر چا باید کور ودانۍ وایو، خو ځینې د هغو تر شا ته مغرض خلک، مغرض هېوادونه، ته مغرضې ډلې، مغرضې کمپنۍ شته ده. بیا هغوی داسې کارونه کوي چې زمونږ خلک په ځان باندې متکي کوي. زه یو قصه ورته وکړم. په هلمند کښې یو سپین ږیری و، ما ته وویل دغه کاریز چې دا ځلې تاسې پیسې ورکوئ، دا کاریز درې ځلې د دې سرڅاوې غورځول شوي دي، او بیا یو څوک راغلي دي هغه باندې پیسې اخیستې دي، او دا ځلې تاسو راځئ څلورم ځل دا کار کوئ. ته ډېرې قصې دي که موږ او تاسو دغه خپلو غیرتي پلرونو نیکونو ته وګورو، ګوره هغوی په هغه حالاتو کې چې سیر بیلچا او کولنګ وو، هغوی د ځمکې لاندې ننوتل، په زرګونو متره لاړل، څاڅکی څاڅکی اوبه راټولې کړلې او ژوند یې کاوه. نو نن موږ سره څومره وسایل دي کاریز په یو کال کښې جوړوو، که نن موږ او تاسو هماغه کاریز جوړوو په دې تخنیک، په دې ټکنالوژي چې موږ ته نه استفاده وکړو، کېدای شي په هفتو کښې جوړ شي، خو بیا هم هغو ژوند کوو، خپلواکي خپله ساتله، هر څه یې ساتل. نو دا ټولو شیانو ته چې ما فکر وکړو ملګرو ملتونه ما استعفا ورکړه، ما ځکه کار نه کوم چې ستاسو دغه ټول پروګرام ما ته داسې ښکارېږي چې تاسو دا زموږ خلکو نه لار ورکوئ، او د دوی هغه ژوند چې روان وو هغه هم خرابوي، او نور څه ورته کوی هم نه شي. بیا همداسې ان جي او موږ ډېره زیاته وچلوله. یو سروې موږ وکړه، دغې سروې په نتیجه کښې چې مختلفو خلکو سره موږ مرستې کړې وې، بیا دوی بېرته دا ویلې چې دغه پیسې خو دوی دا نه اخلي، څه په کښې خپله خوري، څه موږ ته راکوي. دا د ډېری خلکو نظر و. زما فکر دې ته راوګرځېد چې دا خو موږ غیر مستقیم خپل خلک د بل چا خوا ته ګرځوو، د دوی د خپل ژوند نه، د خپل کار نه، چې ډېر کارونه دوی کولی شي، د هغې نه زموږ د دوی فکر بلې خوا ته ګرځوو. بیا مې ویل چې دا ان جي او ختموو، ځکه چې دا
د دې په ځای چې موږ خپل خلک د ازادۍ د خپلواکۍ خواته بوزو دا خو موږ په خپل لاس دې خواته وراړو چې دوی اول موږ ته وایي چې دا د پردیو ګوډاګي دي او بیا خپل هم دا احساس کوي چې دا زموږ ډوډۍ د بل چي نه راځي. دلته به څوک داسې هم وي چې دوی به اروپایان یا لویدیځوال چې دومره پرمختګ یې کړی د هغو هېوادو ته به تللي صرف شینوالی یې دا یو څو شنې ونې خو پکې شته خو هغه خوراک هغه څیکاک هغه مزې هغه میوې چې زمونږ په دې وچو غرونو کښې دي هلته نشته. هغه هوا هغه لمر هغه هر څه چې موږ لرو هغوی یې نه لري. یعنی موږ ډېری داسې وسایل لرو هغه هغوی نه لري. خو زه تاسو ته وایم چې یقین وکړه دا غرونه لالونه دي دغه ساعتونو د موبایلونو د شیانو کښې دا بیټرۍ دي که نه ګوره یوه وړه بیټرۍ یو کال کار کوي دوه کاله کار کوي درې کاله کار کوي نو د دغو بیټرۍ کښې چې کوم مواد کارېږي هغو ته لیتیم وایي. دا لیتیم چې د کونال د غرو نه راواخلي او ځې د خیره په نیمروز باندې ودرېږي دا لیتیم دومره ډېر دي چې افغانستان پې باندې پیکویټ غوندې جوړېږي. د خپلو هېوادوالو دپاره سړی څه وکړي چې د دوی دې ته فکر شي چې خپل ژوند لکه څنګه چې زمونږ پلرونو نوکانو کاوه خپله یو ځل بیا پیل کړي. نو ما دا پرېکړه وکړه چې نور زه نه په حکومت کښې کار کوم نه په کوم این جي او کښې کار کوم نه ملګرو ملتو کښې کار کوم زه یو کمپنۍ جوړوم او د دې کمپنۍ له لارې نه خپلو خلکو ته خدمت کوم. په هغه وخت کښې نوی نوی کمپیوټر راغلی وو نو ما ویل کمپیوټر په انګریزي ده نو که دا پښتو ته شي او دري ته شي نو دا خو به ډېر غټ انقلاب را وړي. په هغه وخت کښې په پېښور کښې د تنظیمې یو څو مجلې خپرېدې چې بیا یوه داسې مجله خپرېده چې هغه به عامو خلکو ته معلومات ورکړي. په درې میاشتو کښې به یو ځل خطاطانو لیکله نو ما وایي که کمپیوټر پښتو شي دا به ډېر زیات پرمختګ را ولي. نو زه لاړم پوهنتونونه په ګرځېدم ډاکټر صاحب انجینر صاحب به کمپیوټر به څنګه پښتو تر دې ما ورته چې ته څومره پیسې غواړې زه به درکړم خو دا کار ځکه چې زه خو د کمپیوټر سړی نه یم نه ته یې. ماته مې وویل چې دا کار خو ناشونی دی دا خو انګریزان هلته ډېرې غټې کمپنۍ لري زرګونه خلک په دې کار کوي دا به څنګه پښتو کېږي دا ناشونی کار به زه شونی کړم. هغه کمپیوټر مو داسې پښتو کړو چې انګریزي ته هم هسې کار ده کوم پروګرامونه اوس هم کاروي کارېږي یوازې د پښتو دپاره مو نه کړې بلکې د اردو دپاره مو که د فارسي دپاره مو هم وکړې. قصه ډېر اوږده ده زه را لنډومه. دلته بیا تاسو ولیدل چې نړیواله موږ ته راډیوګانې جوړې کړې دي تلویزیونونه یې جوړ کړي دي خلکو سره مرستې کوي او پروګرامونه ورکوي. دلته یو بل مشکل سره دا ملت مخ ده راډیوګانې تلویزیونونه دا لګیا دي او دوی د خپل فکر نه اړي یو بلې خواته بیایي بیا یوازې په هماغه شکل د کمپیوټر مې څنګه پښتو کوو یو تلویزیون هوډ مې وکړ. هغه تلویزیون چې دی د هغه راډیوګانو تلویزیون نه بیخي مختلف ده. نو زما تلویزیون خپلې خواته روان ده موږ خپل کار کوو شکر دی الحمدلله. تاسو به زموږ تلویزیون کتلی هغه کامیاب دی خلک یې خوښوي. په هغه ځایو کې چې ځینو خلکو به تلویزیونونه په کلیو کښې نه پرېښودل اوس د پښتو تلویزیون له برکته په کلیو کښې تلویزیون خلک په کور کښې پرېږدي او زه ورته کور ودانی وایم. یو دوه اونۍ مخکې د الجزیره تلویزیون ما ته راغی ما ته ویل چې تاسو مرکه کوم سره کېناستو نو هغه ته مې هغه نه مې پوښتنه وکړه چې دغه ستاسو الجزیره تلویزیون بی بی سي تلویزیون او دا سی این این تلویزیون ټول یو قسم خبرونه وایي دا څنګه کیسه ده؟ ده راته وویلې چې د دې دا جوړوونکي د خبرونو د دې پروګرامونو ټول یو دي. ما ویل ما سره ولې مرکه کوې؟ وایي موږ تا سره ځکه مرکه کوو چې دغه ټول تلویزیونونه یوې خواته روان دي او ستا دغه بلې خواته ته وروسته پاتې خواته روان یې او دا نور ټول د پرمختګ خواته روان دي. مالله ته غلط پوه شوی صرف د لویدیځ خولۍ او نیکټایي او پتلون اغوستل دا پرمختګ نه دی. او دا هم پرمختګ نه ده چې موږ د خلکو کلتور راواخلو خپل خلکو نه لاره ورکه هغه مزخرف شیان چې تاسو په تلویزیونو کښې وینئ زه د هغه یادونه دلته نه شم کوی. ته تخلیق او کاپي نه پېژنې هغه د لویدیځ پروګرامونه خبرې پروګرامونه را کاپي کوي خلکو ته ښیي او موږ خپل تخلیق کوو خپل شیان جوړو خپلو خلکو ته ښیي ورشه خلکو کښې سروي وکړه چې موږ خوښوي که هغوی خوښوي. نن تاسو سره دا مشوره بله شریکومه
همداسې چې ما سره د کمپیوټر د پوښتنه کولو هوډ پیدا شو، همداسې چې د پښتو تلویزیون هوډ پیدا شو، چې نن زه تاسو ته د یو بل غټ کار زیری درکوم. زه ستاسو مرسته غواړم، زه ستاسو همکاري غواړم، ستاسو مشوره غواړم. دلته نن زموږ سیاسي میدان هماسې کړکېچ سره مخامخ ده، لکه څنګه چې کمپیوټر مخامخ و، هماسې کړکېچ سره مخامخ ده، لکه څنګه چې زموږ میډیا مخامخ وه. سیاسي میدان هم همداسې ګډوډو سره مخامخ ده. او دا هم یو څوک داسې غواړي چې هغه شي هغه خپله خبره وکړي، د تاسو خبره وکړي، د خپلو نیکونو خبره وکړي، د خپل ملکیت خبره وکړي، د خپل ارادې خبره وکړي چې زه دغه غواړم، دغسې کینم، دغسې ګرځم، دغه وایم. ستا نه منم چې څوک یې، ته هم یو انسان یې، زه هم یو انسان یم. دنیاوالو ته هم دا ووایي، خوله ولري چې دنیاوالو ولې مې وژنئ؟ زه هم یو انسان یم، په دې دنیا کې د ژوند حق لرم، تاسو یې هم لرئ. نو ولې ماته چلونه جوړوي؟ ولې موږ وازنو په مختلفو بانو په مختلفو قصو؟ نړۍ دا نړیوال کلی وایي، دا نړۍ هغسې نه ده لکه څنګه چې زمونږ د پلرونو په وخت کې وه. دلته نړیوال راغلي دي، هغوی زمونږ د بندي کولو، زمونږ د کورونو د لټولو، زمونږ د ورانولو نړیوال صنعت په لاس لري. لري یې که نه؟ خو دا دوی څنګه لاسته راوړل؟ ځکه لاسته راوړل چې موږ او تاسو اوس د نړۍ د دغه نړیوال کلي برخه یو. ټولو نړیوالو ته لاسلیک وکړي چې تاسو ورشئ، افغانان په تکلیف کې دي او دوی دې د تکلیف نه خلاص کړي. دا چې بیا نور خلک دلته څه کوي، هغه اجنډا زما نه تاسو ته بهتره معلومه ده. نو ستاسو مشوره غواړم. ټاکنې را روانې دي، تاسو شکر دلته ټول قمندانان ناست دي، مخبر خلک ناست دي، او د تاریخ مد نظره تېر شوی ده. که موږ تاسو د نجیب دوران ته لاړ شو، هغه وخت کې اکثره زموږ خلک په دې نظر وو چې د کابل حکومت که حکومت پرېښودي مجاهدینو ته حواله کوي نو ستونزه حل کېږي. یو مضمون ما لیکلی وو چې د کابل لعنتي واک د حل مسله نه ده او نه حل ده، ځکه په هغه وخت کې هلته چې کومې ډلې وې یا دلته کومې ډلې وې، هغوی داسې هېڅ څوک نه درلودل چې هغو د خپلو خلکو خبره وکړي او خپله خبره وکړي. د نړۍ سترې ښکلې ډېرې غټې غټې فلسفې موږ ته وړاندې کولې چې په هغې باندې په اکثره موږ پوهېدومره چې دوی وایي څه شه. زه نن تاسو ته څرګندومه چې موږ یو ځل بیا په هغه حالت کې چې تاسو فکر وکړئ په هماغه حالت کې ځینې خلک هغه زموږ ورونه شته، هغه جنګي دي، غواړي چې د کابل حکومت د زور د لارې ونیسي. ځینې شته چې منډې وهي چې د کابل حکومت د ټاکنو د لارې ونیسي. ځینې شته منډې وهي، هغه کوشش کوي چې د کابل حکومت، د کابل واک، د عبوري حکومت د لارې یو ځل بیا ونیسي. نو دغه ټول خوځښتونه په هغه وخت کې موجود وي او نن هم موجود. نن موږ سره یوه لاره شته چې موږ د جوړې خبره وکړو، د جنګ خبره ونه کړو، د ورانۍ خبره ونه کړو، د زور خبره ونه کړو. هغه وخت هم موږ سره دا لاره وه. هغه وخت هم زموږ ځینې مشران په دې نظر وو چې دوی د زور نیسي، دوی د خاص ګروپ دپاره نیسي، او نن هم دا خبره شته. په دغه وخت کې یوازې زما نه، ستاسو هر یو دا مسؤلیت ده چې که تاسو کولی شئ په دې کې څه وکړئ، د دغه حالت نه ځان او دا هېواد او دا خپلې کورنۍ وباسئ. دغه حالت کې موږ او تاسو برخه وانخیستله او څه مو نه کړل. زه دا ته وایم چې نن خو نړیوال یو سند لري چې موږ ووژدو، موږ بندیان کړي، موږ بوزي، موږ وتښتوي، په هر قسم یې چلوي. سبا دویم درېیم سند هم پکې راځي. نو زمونږ د خلاصون لاره زما په نظر باندې یوه ده، علاوه دا چې موږ او تاسو په خپله خبر وکړو او نه د نړیوالو د فلسفې، د نړیوالو د غوښتنو نه نه تېر شو، ووایو چې موږ انسانان موږ خپل حق غواړو په خپله طریقه یې غواړو او نور د تاسو نه منو. موږ خپل یو مشر پیدا کوو، موږ خپل یوه ډله پیدا کوو، موږ خپل یو ګروپ پیدا کوو او هغه ګروپ سره کار کوو. که هر یو څوک باندې هر یو پرېوال وي په دغې فلسفه چې دا زه غږېږم تیار وي، زه به یدین ته وایې وم چې د هغه سره ولاړ د عسکر په صفت. خو که څوک نه وي نو زه دغې کار ته تیار یم چې موږ اللهتعالی کامیابي خوا ته بیا یو یا ناکامي ته بیا یو، هغه به د هغې غوښتنه وي.
تاسو مرسته غواړم. اوس هر څه کولی شم د یوې ښې خبرې نه نیولې تر هر ډول کومک چې تاسو کولی شم زه هغه ته هرکلی وایم. دغه وخت کې د ټاکنو دپاره ما ته 100,000 کورنو کې ګوتې لګول د 100,000 خلکو په کار دي. دا د افغانستان د 6 ولایتو نه په کار دي. زما خبرې چې دغه ځای ختمې دي ډېره مننه ستاسو. د ښاغلي لیوال د خبرو وروسته د سهاکو د شورا غونډې د ملاتړ او همکارۍ څرګندونې وکړې. په پیل کې ښاغلي ډاکټر حبیب سهاک وویل حاجی محمد شریف د خروار ولسوالۍ قلعه افغان د کلی د سهاکو استازي وفرمایل کوم ځای حاجی محمد شریف د حاجی نظر افشار زوی د حاجی صاحب معزولا مسای د خروار د ولسوالۍ ګداخیل او اوسیدونکی د قلعه بادرخان افغانه ورته وایي چون پمدین هم مشهور ده قوی قرق سره دلته یو کلی ده 200 کوره یو موږ هلته نو په غو نمایندګۍ باندې د صاحبان ټول دوستان سته د لیوال صاحب نه ډېر مننه چې دې غونډې ته راغی او د ډاکټر صاحب نه ډېره مننه چې تعهدات یې وکړلې چې دا شورا به انشاءالله مرسته ورسره کوي نو د لیوال صاحب د مشرتوب نه موږ په هره زمینه کې فردي نو داسې مسایل دي نو موږ ډېر خوشحاله سو تاسې له ویلو نه اولې تاسې له ډېر خوشحاله سو خوشحاله اوسو لا حبیب سهاک وروسته د خروار ولسوالۍ د قلعه افغان د کلي د سهاکو استازی حاجي امیر محمد د ننګرهار ولایت د سارک ولسوالۍ د سهاکو شورا مشر وویل پس د سلام نه ورونو عزیزانو عزیز نوم د خدای ده زه په دې دویم پړاو باندې دونه خوشحاله سوم لکه سړی چې د خدای په دیدار باندې خوشحالېږي ګوره یو بل ګلب کې را پیدا شوی چې یو بل شخص ته پورې وځو دا یو ډېر ښه کار ده او د دې به موږ عسکري او موږ به د دې نه د هرې نګاه نه د هر شي نه موږ دفاع کوو او ملاتړ به یې کوو زما نوم حاجي امیر محمد د حاجي لال محمد زوی د سارک غلجۍ اوسیدونکی ولایت من ننګرهار د شورا رئیس د سهاکو د شورا رئیس السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په یاده غونډه کې حاجي شاهزاده د ننګرهار د سر رود د ولسوالۍ د سهاکو شورا غړي وویل زه حاجي شاهزاده د سرجان زوی د سرخ رود د ولسوالۍ او د ننګرهار د ولایت د سهاکو د قومي شورا د بیسودو غړی یم ګرانو مشرانو زه خوشحاله په دې یم چې البته لیوال صاحب ټول پیشنهادونه موږ او تاسې ته وغورځول او په دې کې باید موږ او تاسې ده ته داسې یو مشوره البته یو مشوره به منفي اړخ ولري یو مشوره به مثبت اړخ ولري اما موږ به دې نه بهیلې کوو ځکه ده ته باید جرأت ورکړو ده ته باید څه ورکړو جرأت ورکړو خیر دلته درې خبرې ادب سي یو البته د ریاست جمهوری په حصه کې بله به یا د ولایتي شورا وي یا به د پارلمان وي خیر لیوال صاحب چې دا هر اقدام کړی موږ به مالی جانی منډې دا یو شی به هم چنه سپمو ځکه چې ده ته کور ودانۍ وایو چې زه دې اقدام ته لاس پورې کړه نو موږ شکر الحمدلله داسې خلک لرو شاید چې د یوې روپۍ نه شروع وکړو د چا به ډېره وسه کېږي د چا به لږه کېږي او زه خپلې خبرې ډېره نه اوږدوم ټولو مشرانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قاری ممتاز د میرعلي خیلو د شورا مشر وفرمایل بسم الله الرحمن الرحیم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم صدق الله مولانا العظيم د افغانستان د مختلفو ولایتونو نه راغلو سهاکو مخورو جهادي مشرانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا یو ښکاره حقیقت ده چې سهاک یو غیور قوم ده
کچیر ته په حقیقت کې موږ ملاوت تړو قسم په خدای د سها کاغه نر او غیور قوم ده چې پیش له دغه وخته مخکینی وختو کې سها کو په سونه کال امپراتوري کړی ده داسې امپراتوري کړې چې له افغانستان تر ډیلی پورې امپراتوري کړې حکومت یې کړی حکومتداري یې کړې ده او په زور یې کړې ده ګوره دا شیرشاه سوري تاساکو نو لیوال صاحب ته زموږ مشوره دا ده چې جناب لیوال صاحب محترمه بالکل ته مخکې موږ درپسې ودرېږه ریاستي جمهوري ته موږ رایه درکوو موږ درسره ملاتړو خو دا د ملاتړ دا ګوره یو د ما خبرې نه دي دا به یوازې په ما باندې په یو ګل به تپسرلی شي مزار نه یو څه نفر راغلي وو وریاخېلو ورته ویلې چې په خدای قسم موږ لس زره کورئ موږ لس زره کوره سهاک په مزار کې پراته یي ګوره دلته دې موږ دا ورونه خبر نه دي د افغانستان په دې څلور درس ولایاتو کې په اکثره ولایاتو کې اکثریت نفوس موږ لرو موږ ډېر لوی ولس یو لوی قوم ده الله لوی ده خبره دا شی ده که چېرته دې موږ جناب لیوال سهاک ریاستي جمهوري نمانده ځان یې ریاستي جمهوري ته ورونو دا د شورا د ریاست لپاره یو تعداد ورونه په دې پوه یا به پوه نه وي د دې شورا د ریاست لپاره یې ځان نه ده نومولی دل دا ورونو نه دغه ولس یې چې نن راغوښتی ده په دې خاطر یې راغوښتی چې ریاستي جمهوري ته د خپله ځان نومان کړی ده زه الحاج قاري ممتاز د شهید رحیمداد زوی د کابل ولایت د پغمان د ولسوالۍ د مرګرانو د کلي اوسېدونکی یم او په زمن کې د میرعلي خیلو د شورا رئیس هم یم او وروره لندغ نن نه د جناب لیوا صاحب نه خپله پشتیوانه اعلانوم ورسره ملاتړم په حقیقت کې یې تړم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو حاجي ارجان زیاته کړه والصلاة والسلام على رسول الله اللهم ايمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم گرانو مشانو عزیزانو سپنگیرو او د قوم مشانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو جناب محترم لیوال صاحب خو وس تصمیم نیولی او دی د مجلس ته چې راغی ګرچې نور څوک چې پاچاهي ته په هغه لباس او په هغه جامه او په هغه ټیپ کې درېږي نو د ما له طرفه خو بالکل شخصي نظر د ما دی ده چې دی د الله تعالی یو نیک بنده ده په سنتو برابر ده په سنتو برابر دې مجلس ته راغی او داود خان به په دې دیوالو لیکلي وای تصمیم نیول د بری لومړی شرط ده خو صرف ده ویلې چې مشوره راکوي نو مشوره د ما دغه ده ورته صرف که دی ځان رسي اوس خو ډېر کسان د کاندیداتورۍ ته درېږي او هغه څوک په یو نظر دي څوک په بل نظر دي څوک د شرق په نظر دي څوک د غرب په نظر څوک په یوه طرف دي نو دی د صرف خپل هدف او نظر ټول په اسلام باندې وڅرخي او دا قانون دم د اسلام په لاره کې وڅرخي نو که الله تعالی به هم له دې لارې کامیابه کړي او دی به ان شاء الله په همدې هدف باندې خپل هغه مرام او هدف ته ورسیږي نو اوس زه لیوال صاحب ته صرف توصیه دم دا ده برنامه دې کړنلاره دې اوس کاندي څه وایي الله تعالی به دې هلته کامیاب وي صرف چې د الله لاره ونیسي قانون د قرآن عظیم شان په برنامه کې وټاکه او لاس دې مدسې جي کې ته د ما قانون دغه قرآن عظیم شان صرف توصیه راغلی ما ده واخر دعوانا زما افغانستان ملنګ دې ملنګ شاپور خان سهاک په خپلو څرګندونو کې داسې ویل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا بينهم صدق الله مولانا العظيم ډېر خوشحاله یم چې دلته راټول شوي یاست او هله پل موږ تاسو ته د مینه مسایل درکړي او تفیق درکړي چې همیشه د یو اتحاد او اتفاق لپاره د یو خدمت او مشکل د حل لپاره په یوه قصه په یو دسترخوان سره راټول شو او د خدای پاک رضا په کار لرو زما عرض دا ده محترم لیوال صاحب ته که وواړو چې یو کس یا لیوال صاحب یا یو بل جور ریاست جمهوري ته کاندید کړو دا هم ډېره لویه خبره ده الله اکبر نو په دغه نقطه کې باید اسې بار ناخه شاته پول ونه کړو اوس لیوال صاحب په حقیقت کې له تاسې نه مشوره غواړي نیکه مشوره ورکوي او سالمه مشوره ورکوي والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو الله اکبر حاجي ګل حسن زیاته کړه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ټول عزیزانو ستړي نسی ار کله راسی علام تل را ولا علام تل په اندفاع او په اتحاد ولا را
الله دې پساکو کې دغه خلک پیدا کی چې هغه ریاست جمهوریت ودرېږي الله دې پساکو کې دغه خلک پیدا کی چې هغه وزیر دفاع ته ودرېږي هغه وزارت داخلي ته ودرېږي هغه دې موږ ورونه دي هغه موږ ته پکاريږي هغه دې موږ پښتواني دي دوی به دې موږ پښتواني کوي موږ به دوی پښتواني کوو زه حاجي ګل حسن د حاجي محمد عالم زوی د جهادي مشر امیر محمد حسن ورور چې په دې درست افغانستان کې لس سی افغانستان دا پنځه سی ساک دي او پنځه سی دا نور قومونه دي ټینګه خبره وکړي ټول ساک به په اخلاص درېږو او په اخلاص به ملاتړ کوو ځاني مالی کومک به ورسره کوو هر څه کومک شي د موږ په بدن کې موږ به درېغه نه کوو پښتواني به یې کوو او په اخلاص به کوو کلکه به کوو او ځان په خلکو وپېژنئ او خلکو وپېژنئ. حاجي جمعه ګل صحاکو غونډې ته په خپله وینا کې وویل السلام علیکم پس له سلامه موږ چې کوم تعهد لیوال صاحب سره کوو باید په ډېر ایمانداری صداقت یووالي اتحاد اتفاق او پوره ملاتړ یې باید وکړو او ډېر په اخلاص یې باید وکړو. منګ او تاسو چې دا دلته څومره خلک راغلي دا ټول چې دا بیرته شاته مثال دی خبره دا ټول مشران دي سپینګری دي بیرته قوم لري بیرته نفر لري بیرته نپوس لري باید دا د شی یو اخلاص وکړي چې ټول نو اول خو چې دا د انتخاباتو کارتونه چې دا کمنری کې خزي دا واخلي او دا ډیر ضروری دي او پس لدینه منګ او تاسو چې دا په دی ولایتو کې په دغه کې چې دا ډیر زیات خلک لرو نپوس لرو قسم په خدای چې دا ساک ټول را ټول شي کنه او ته دا خپل قوم وینې دا خپل ساک وینې دا خپل عزیزان وینې دا خپل مشران وینې چې تا ایران پاتې شي چې دا څومره دا خو نیمه افغانستان ساک یو تر بل نه خبر نه یو بل سره پیژنو نه یو بل هم لیدلی نه دي راځئ دا تعهد وکړو چې هر سړی په وړه کې چې هر څوک یې که تو تاخیل یې که یې دوخیل یې که ابراهیم خیل یې که بل قوم یې ځان سره دا تخلص کړو چې زه ساک یمه په اول کې سړي ته ووایي چې وروره زه په کلکه ملاتړ کوم د لیوال صاحب پوه شوې او لیوال صاحب چې ده د موږ مشر ده د موږ ریاست جمهوریت کاندید ده او دسې له زړه نه له اخلاص نه له ایماندارۍ نه ده سره ودرېږئ د خدای کامیابۍ پوه شو په خبره او ده سره چې د دې خلکو ملاتړ یې ملګرتیا یې او شاته یې ولاړ یې په ولا چې هر څومره غټ هغه یې که نه دی به چې ده پوه شو هغه نه مخکې غب شه به ولاړ یې او انشاءالله کامیاب ده او خدای دې کامیاب. حاجي زرجان په خپله وینا کې زیاته کړه ډېرو محترمو مشرانو او ټولو هزارو علما کرامو د قوم مخورو مشرانو ټولو ورونو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د هر څه نه د مخه ستاسو دغه جمهوري ته راتګ په دې سپینو ګیرو ډېر لر لر ځاینه دا د لوی پاک الله جل جلاله نه تاسو او ټولو ورونو ته د دنیا او د آخرت اجر عظیم غواړم. لکه مخکې چې لیوال صاحب مهرباني وکوله موږ د ده په تاریخ باندې افتخار کوو د ده په علمیت باندې افتخار کوو چې په ټول جهان کې دی د پښتو د ټلویزیون یا په نورو پروګرامونو کې پنځوسم نفر راغلی ده دا د ټولو ساکو نه دي بلکې د ټول ملت د افغانستان لپاره افتخار ده. موږ تاسو د کور خبره ده د ورورۍ خبره ده بلکې د ټول ملت د ټول افغانستان لپاره افتخار ده. خو زه داسې وایم چې ده کومه تقاضا یا کوم عزم کړی ده البته دا د دغو ورونو د احساساتو نه چې دا دوه درې جلسو کې یا دا ده ولیده او یا ده سره دغه وعدې وکولې چې موږ او دا تقاضا هم له ده نه دا وه چې موږ غواړو چې موږ باید یو مشر ولرو او هر نظم د یو مشر له خوا نه اداره کېږي د یو مشر له خوا نه کنترولېږي او تر څو پورې چې په یوه جامعه کې په یوه ټولنه کې یو مشر موجود نه وي هلته انتظام نه جوړېږي. او ګل پاشا البته یو شعر ویلی ده وایي بېله علمه بېله عقله بېله رحمه بېله علمه بېله عقله بېله رحمه روا کله حکومت ده په چا باندې که پر لښته مې څوک ووهي ظالم ده که قانون مې سر غوڅوي خو عدالت ده. نو زه داسې وایم وروڼو موږ او تاسې همیش کامیابی موږ او تاسې دا قوم دا کشرانو طبقه چې ده دا ټول د مشرانو هر عوامرو ته لبیک وایي او په اطاعت ورته ولاړ دي او کوم هغه اقدام یا کوم هغه چې محترم روز نور رحمان لیوال ساک صاحب کړی ده دا تنها موږ ته نه بلکې ټول قوم او ټول هغه ته د قابل د قدر ده او دغه یو غږ د موږ ته دا په ډېره ادیا خبره په ډېرو غټو افتخاراتو باندې دا موږ ته تمامېږي. حاجي زرجان ساک د سروبي ولسوالۍ د مراري خیلو د قوم اوسېدونکی. حاجي خالد په خپلو خبرو کې غونډې ته داسې وویل
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. أول راغلو سپینګیرو ته ځوانانو ته ترار سره مخه سلیمه شي وایم او هر کله راسي د دې آیت شریف چې ما ولوسته خدای پاک په عظمت په قدرت خپله وایي چې زه نه یم چې تاسو حالت تغییر ورکم. ولې تاسو ته مې دستور قرآن درلیږلی او په سنتو باندې د عملي کېدو په اعتبار تاسو کوی سئ خپل ځان ته مثبت تغییر ورکوي او د جنت خاوندان سئ. نو اوس زما غوښتنه دا ده که چېرته دیوال صاحب ځان کاندید بولي او کاندیدوي ځان دومره غونډې الجېنه زیاتې غونډې اوس مې د تاسې نه غوښتنه دا ده که رښتیا عملاً غواړئ چې دیوال صاحب کامیاب کوي خدای وایي چې ما تقولون ما لا تفعلون مه وایه هغه څه چې نه کوئ هر څوک چې وایي هغه دې عمل وکړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. رحیم الله صحاک وویل زما نوم رحیم الله صحاک د سروبي ولسوالۍ د حمدالله زوی په قوم دوخیل صحاک ما او نیکه مې ملک ماما جان وایي چې عمل او نظریه او نوي انسان کې بریالی به نه شي هېڅکله میدان کې چې عمل او نظر دواړه سره یو شي سرلوړي به یې وي برخه امتحان کې. باید د زړه له کومې نه قرباني ورکړو که واقعا د زړه له کومې نه یو احساس را سره د ورورولۍ د کامیابۍ ورونو راځي د خپل هر رور کې چې تاسې درایت لرئ هر رور که دا لیوال صاحب کې درایت نه وي بل به ودر راځئ چې متحد شو زه نورې خبرې نه کوم ټولو ته دنیایي اخروي کامیابي غواړم. شیرباز صحا کونډې ته داسې وفرمایل په خپل وار سره یو دوه درې خبرې کول غواړم. ګرانو محترمو ورونو عزیزانو مشرانو کشرانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مخکې دې ټولو ورونو ډېرې ښې ښې خبرې هر یو ورور ډېر ښه ښه نظر وویلې او د دوی د نظر نه یو جهان مننه کور ودان او خدای دې د دغه نظر او د دغه فکر دوی ته الله تعالی هم په دې دنیا حجر ورکړي او هم په هغه دنیا باندې کم نه وي د الله په فضل سره. په جلال آباد کې که تاسو خیال کړی د درمپې ته چې ورسئ دې لاس کې اوس کلی ده یو کور نه دی کلی سوی. هغه ته چا ویلي وو چې ګوډه کا دا ساک په چا ورګډېږي هغه ورته ویلي وو چې ساک وو وایا ساک د کامې سیند ده دا ساک ساک د خدای په فضل سره یو سیند ده یو بهیر ده دا زه نه ده چې څوک لکه ساک کمزوری کان ده یا بیا فرخیل وریاخیل بریمخیل مساخیل تتاخیل او خمارخیل او ورک څومره څومره پښې دي چې ما ته معلومه دوه زیارلس دا غټې پښې دي. عبدالوکیل خان د سمنګانو د صحاکو شورا مشر وفرمایل زه مزار اوسېدونکی عبدالوکیل خان میږم کوم د سمنګانو ولایت د صحاکو د قوم مشر. په بغلان کې په کندوز کې په هر ځای کې تاسو غواړئ موږ خپله اتلس سوه کوره ساک په سمنګانو کې اوسېږو تاسو ټول مجلس نه پېژنئ او موږ خپله داسې یو سرپرست نه پېژنو. ما خپل ځان در معرفي کړ عبدالوکیل د سمنګانو اوسېدونکي هغه دوه کسان د مزار اوسېدونکي دي راسره او دا ټول چې ما دا مجلس ولید او مجلس خوند راکړه چې دومره خلک موږ لرو او د موږ ملاتړ یو او هر وخت موږ معنی کوو موږ د شما خلک په هر دغه درته ولاړ یاست. موږ خوښ یو په دغه غونډه په دغه نظر باندې ته اوس چې موږ خپل څوک نه پېژندل دا اوس یې پېژنو نو موږ خوښ یو تاسو په نظر باندې په دې غونډه باندې ټول موږ خوښ یو. ډاکټر روح الله صحاک وویل خو ښه خبره زما په نظر دغه ده لیوال صاحب ته داسې یو نظر در کوم رښتیا هم له هغو ډېرو کسانو نه ته تا دغه برنامه ښه به مخه باندې لاړه شي نو زما دغه غوښتنه ده د ټولو مشرانو نه که چېرته د ټول افغانستان په شمول دا خلک هغه غوښتل چې ښه به وي وبل الله توفیق. خبرې زښته ډېرې دي او شکر دی چې ټول خبرې کوو دغه هم د خوشحالۍ د نیکمرغۍ ځای ده چې موږ او تاسو یو د بل خبرې اورو دا د ټولو نه غټ پرمختګ دی زموږ استاذ تاسو نه مشوره واخیست د ملګرتیا نه مننه مشورو نه مننه. زما د دې نه وروسته چې اخري خبره به راغونډه کړو دغه کار اگر که دروند ده خو ناشونی نه ده او ځینې سوالونه که زه اوس هغو ټولو ته ځواب ورکوم ډېر وخت دی ستاسو وخت اسلامي طریقه الحمدلله شکر دی ساک ټول مسلمانان دي ساک شکر دی مذهب کې هم اختلاف نه لري نو مونږ په هغې مسله کې هېڅ اختلاف نه لرو شکر دی اسلام زمونږ د ژوند لاره ده مونږ به تعقیبوو.
زما ټلیفون نمبر زما دفتر هر وخت د تاسو په مخ خلاص ده. هر څوک چې هر څه پوښتنه لري را دي شي ما سره یوه ورځ د بحث وکړي که زه پړ کړم چې دغه کار زه کومه او دا زموږ او ستاسو بیا د دې وطن په ګټه نه دی زه به په هغه سات کښېنه تېر شم. مننه ډېره مننه کوم ټولو نه خدای تعالی دې تاسو ټولو ته اجر درکړي ډېر خوشحاله اوسئ خیر اوسئ او ډېر در باندې ویاړم. زما افغانستان ملنګ دې ملنګ. د کونړ د قومونو د یووالي شورا څخه لیدنه د وږي ویشتمه او د سپتمبر دولسمه د پنځنۍ ورځ د پنځنۍ په ورځ ماسپښین ښاغلي لیوال د کونړ ولایت د قومونو د یووالي شورا د غړیو په بلنه د شورا په غونډه کې ګډون وکړ. له دوی سره د ټاکنو پر اهمیت برخه اخیستنې او ملاتړ خبرې وشوې. زما افغانستان ملنګ دې له مخورو ځوانانو او جوړښتونو له استازو سره کتنې د وږي دیرشمه او د سپتمبر دوویشتمه دیونۍ ورځ ښاغلي لیوال د پکتیاوالو ځوانانو سره لیدنې او مشورې ترسره کړې چې کلک ملاتړ یې وشو. د تلې څلورمه او د سپتمبر شپږویشتمه د پنځنۍ ورځ مخورو مشرانو او ځوانانو سره کتنه ښاغلي لیوال د ګڼ شمېر مخورو مشرانو او ځوانانو سره لیده کاته ترسره کړه. د تلې څلورمه او د سپتمبر شپږویشتمه د پنځنۍ ورځ د ښاغلي یو شمېر مینهوالو سره کتنه د ښاغلي یو شمېر مینهوال د پښتو تلویزیون په انګړ کې د ښاغلي لیوال تر څنګ لیدل کېږي. عزت خو لا عزت دی چې جنت زمونږ تا په تاثیر یو له ځانه ملنګ دی ملنګ په تاثیر یو له ځانه ملنګ دی ملنګ زما افغانستان ملنګ دی. د اتتاخیلو ځوانانو ټولنیزې شورا درېمې کلنۍ غونډې ته د ښاغلي لیوال وینا یو زره درې سوه دوه نوي لمریز کال د اتلې پنځمه او د سپتمبر اووه ویشتمه نېټه د جمعې ورځ. بسم الله الرحمن الرحیم. مشرانو کشرانو د پکتیا مشرانو د حکومت چارواکو ټول ستړي مشن زه نن په ډېر ویاړم او ډېر فخر کوم چې تاخیر مخې ته ولاړم. کېدی شي ډېر تاخیر ما نه پېژني چې زه تاخیر یم ځکه زما تخلص لیواله او ما دغه تخلص نن نه شل کاله مخکې د دې لپاره بدان کړم چې زه د ټولو پښتنو ترجمانی وکړی شم او زه د ټولو پښتنو دپاره هره ورځ هر چار پاتې ته هر ځوان ته بلته معلوم وي چې ما پښتنو ته ټولنه څه کوي او څه کوم خلک یې که د حکومت که د خیرات په پیسو دي زه د خپلې ملکۍ په پیسو کوم. په دې د حکومت کښې دا اوس جوړ دی چې ځینو چارواکو ته ځایونه شته ما زما د دروازې هم هغه خلکو کتلي دي چې دوی را وستلي دي هلته کښېنه وي خو ما ورته وي چې نه که زما ولس په خوښه د دوی په احترام داسې یو څوک دې ټولنې ته رانه شي چې هغه په دې ټولنې واقعي خدمتګار وي د دې ټولنې لپاره شپه ورځ کار کوي تر هغې د دې ټولنې ستونزې په دې نه حل کېږي چې څوک دې مونږ ته روسان راولي څوک دې مونږ ته امریکایان راولي. نن چې مونږ په کوم حالت کې یو هغه حالت دی چې کله ډاکټر صاحب نجیب الله احمدخان دلته روسانو کښې راغلی همدغه حالت دی او تشریح یې دغسې ده چې په هغه وخت کښې یو پېښه چارواکي یو ډله وه
چاره د سوشلستانو دا واخلې دي چې د تاسو په خپل شي هغه په اقتدار باندې دغه شان مولوی د غوډي ورته نن چې دغه خلکو له کوشي یو ورځ وایي بل ورځ وزیر بل ورځ پرځیر په مسوښ یو کار دی چې یو نه درو په وایته د څه پرشته په تاسو دا څه ته نه دا سره یو ځای باندې سره بل ځای باندې چار دی نه باندې تاسو ته یو دا نه پلوه چې دې ته دا کې کار کوم زه مجاهد یم زه دا کې کار کوم ته پوری حکومت کوم هغه وی چې موږ دا حکومت دا حکومت دې ته جاري مداري را هوځو موږ ولې ټول به دې سیستم جوړو بل دا وا چې هغه نه دا دا نه چې دې دې دا هم تیر وکړ تیر تیر وکړ دا دا نه چې حکومت دې دا هم تیر وکړ دا خو یو خلکو یو د افغانستان خلکو موږ ته پوری حکومت راغی موږ ته د چارو واقع را وسپارئ موږ ته د دې نه څه سیستم بېرته جوړ هغه هم تاسو ولیدی چې کله د پوری حکومت چوکۍ ته ورغلی تاسو په جنګ پورې ټینګ نه نیولی وګر دی کار کوه د هغې را وسو بله دا وایي چې زما په شان د تاسو ټولو محترمو په شان هغه کوشش کوم چې دغه افغان دغه جنګیالي دغه قدرت طلبه دا څه راغلی چې د دې ترمنځ بندي وهلي دوی ته قرآن واورو باندې دوی ته دوی هم څه نه چې راغلي چې افغانستان ته واسه جوړ کړي زه هم پاګې پاګې ډالې کې ډېر وروسته ورغلم ډېر وخت وخت ورغلم خو پاګم نشه ورغلم زه نن تاسو نه هیله کوم زما مشانو کښانو چې تاسو نه ورغلم تیر تاریخ متی کې مچاتو پوری حکومت ورکوي مجھے نیارے ہو جانو ملاتان کوئی مجھے دین حکومت ملاتان کوئی چھتا تو ہی نیچے دادا دور سارے تو ست شیئے راضی ہاں را حرک چھتے نور ترمان سے بنا ہواری اور وہی ہواری آغاو آتون شئی اور وہ بل نمی خوزے سے نمی خان کو نمی تیرو شاہ سمدری گئی چھتے سور سار سکن دیا جا تو سکون دیا جیرہ منہ رکھو ماں خائم حسین دیرہ منہ رکھو د کله نه هم او د سپتمبر یو ډیر شمنه د پښتنو او بلوڅو ورونو سره د پیوستون نمانس غونډه کاغلی لیوال د هواد د هر اړخیز رغښت د پښتنو او بلوڅو د یوالي د حسو په لړ کې د پښتنو او بلوڅو سره د پیوستون په غونډه کې چې ډیری مخبر هوادوال راغلی وو د خپل نماینده په حق لا سلام مشورې وکړې افغانستان ملنګ د کلسوار لسما او د اکتوبر شپږمه نیټه یو نوی ورځ د ټاکنو کمیسیون ته له خواخوږو سره د ښاغلي لیوال تګ د ښاغلي لیوال مینوالو ملاتړو او ملګرو پر نوموړي د باور او ډاډ له مخې په خپلو هڅو او امکاناتو له ټول هېواده د باور رایې راټولې کړې او کمپیوټر ته ورسېدې بلاخره ښاغلی لیوال د ولس د رښتینې ملاتړ پر مټ او د دې خاورې بچو ته د نوي خیال او زیری او ولسواکۍ د رنګ راوړنې په موخه ولسمشرۍ ته د نوماندۍ لپاره د خپلو یو شمېر ملاتړو او مینهوالو سره یو ځای د ټاکنو د کمیسیون پر لور وخوځېد. ښاغلی لیوال د کمیسیون د لومړي پړاوه د تېرېدو وروسته د شپې یوه بجه ملت ته په خپله وینا کې داسې وویل: ډیر خوشاله یم چې نن ستاسو خدمت لپاره د کمیسیون د لومړي پړاو څخه تیریږم. زه د خپل هیواد هغو خلکو ته ځانګړي سلامونه وړاندې کوم چې د دې نظام د وجې به کړېدلې وي، ستړي به وي، ربړېدلې به وي، او هغه خویندو میندو ځوانانو ته بیا ځانګړي سلامونه وړاندې کوم چې دوی به هم د دې نظام نه ستړي وي. زه نن ښاغلو هېوادوالو تاسو ته دا زیری لرم چې زما شعار ده د غربت، جهالت
او فساد سره جهاد د درې وړو پدیدو په هیواد کې ډېرې ستونزې رامنځته کړې او زموږ ټولې ستونزې نږدې د درې وړو سره تړلې او موږ به په کلکه دې سره مبارزه کوو. قدرمنو هیوادوالو او زما مینهوالو، زه تاسو څخه ډېره زیاته مننه کوم چې تاسو په ډېر لنډ وخت کې زما لپاره د تاییدۍ فورمې خپلو کلیو بانډو نه را ډکې کړې. زه ستاسو او زما ملګري ستاسو ډېره مننه کوي. همدارنګه زه د کمیسیون د درنو غړو څخه ډېره مننه کوم چې تر دې ناوخته پورې زمون سره همکاري وکړه او تر دې ناوخته کار کوي. همدارنګه د میډیا ورونو څخه هم ډېره مننه کوم چې دوی خپل تکلیف وباسي او زمون غږ هیوادوالو ته رسوي. خبر هیوادوالو، د هیواد حالات تاسو ته معلوم دی. موږ په دې وخت کې د یو ډېر نازک حالت نه تېرېږو. د تېرو دېرشو کلو ستونزې زه بحث پرې کول نه غواړم، ستاسو ټولو ته څرګندې دي. موږ ډېری هغه پړاوونه چې د جګړو ناخوالو عبوري حکومتونو داسې چارواکو چې په نظام باندې منګولې خښې کړي وي او بل چا ته حق نه ورکوي، د هغو وجود د تېرو دېرشو کلو نه په مختلفو حکومتونو کې تر ننه روان دی. زه تاسو نه یوه هیله لرم، او هغه هیله زما دغه ده چې تاسو د ځان لپاره، د خدای لپاره او د دې هیواد لپاره یو داسې لاره غوره کوئ، یو داسې څوک وټاکئ چې تاسو پوهیږئ چې هغه دې هیواد ته خوشبختي راوړلی شي. هغه داسې ژمنې کوي، داسې څرګندونې کوي دا هغه تېر ژوند او دا هغه نن او دا هغه سبا نه تاسو مطمئن وئ چې هغه تاسو ته تاوان نه رسوي. د دغه کار لپاره زه دنه هیله کوم چې تاسو که د خپل ژوند قیمتي نهه ساعته د هیواد لپاره ولګوئ او هغه نهه ساعته درې ساعته تاسو کار واخلئ د رایه ورکولو لپاره، درې ساعته هغه چا ته رایه ورکوئ چې هغه تاسو فکر کوئ چې ستاسو د دردونو دوا به وي. خو کله چې رایه ورکوئ په اشخاصو، په کورنیو، په زړو قومي قیسو پسې مه ګرځئ. وګورئ چې تاسو ته څوک داسې پروګرام وړاندې کوي، څوک داسې ژمنې کوي چې په هغې کې تاسو خپل ځان وینئ. دریم د نهو ساعتو څخه که تاسو ولیدل چې تاسو چا ته رایه ورکړې وه او هغه د حکومت په چارو نه و ګمارل شوی، نو زما هیله ده چې تاسو راووځئ او بیا په خپلو کلو، بانډو، په هر ځای کې چې تاسو رایه ورکړې ده راووځئ، ووایئ چې موږ ښاغلي چې ته په دې حکومت لاس کې موږ تاسو ته رایه نه ده درکړې. دا به زمونږ د ولسواکۍ په بهیر کې موږ او تاسو ټولو سره مرسته وکړي. زه د دې سټیج دا زما د لومړۍ ورځې نه، که څه هم زموږ په هیواد کې ستونزې بې شانه ډېرې دي او زه نه غواړم چې ستاسو دردمن ژوند نور هم په دردونو وستایم، زه تاسو سره یو څه وعدې کوم. زما تاسو سره دا وعده ده که چېرته تاسو زه د خپل خدمت لپاره وګورم، زه به د خپلې ولسمشرۍ په لومړي کال کې هیوادوالو ته د کور او د کار دپاره د ځمکې برابرولو هڅه ډېره زیاته ګړندۍ کړم. هیوادوالو، موږ د
نړۍ هغه هیواد یو چې د لاسو نه تر شلو کسانو پورې په یو کیلومتر مربع کې اوسېږي. خو د ځینو ناهمو چارواکو د لټۍ د وجه نه موږ نن هم بې کوره یو، بې ځمکې یو. زما د ولسمشرۍ په دویم کال زه ټولو هیوادوالو سره دا وعده کوم چې زه او زما ملګري او زما ټیم به دومره کارونه منځ ته راوړي چې بېروزګاري له منځه یوسي. تاسو سره به دا سوال پیدا کېږي چې دا موږ څنګه کولای شو. همدارنګه زه درېیمه د ټولو نه غټه وعده کوم چې زما د ولسمشرۍ په درېیم کال باندې د په هیواد کې د لوږې د لاین نه هیڅوک هم لاندې ژوند نه کوي. زه په خپلو خلکو په ځوانانو او په خپلو تجربه کارو سپین ږیرو که موقع ورته ورکړل شي باور لرم چې موږ خپلې ستونزې په خپله حل کولی شو. زما څو کلنه تجربه د مجاهدینو تنظیمونه راواخله، د انجوګانو سره، بیا د ملګرو ملتونو سره، او بیا تر ننه د تېرو شلو کلونه د انفارمیشن ټیکنالوژۍ یا د معلوماتي ټیکنالوژۍ په برخه کې زه یوه داسې کمپنۍ چې افغانستان ته یې ډېر اعزازونه راوړي چلوم. زما دغه تجربه ما ته دا راښیي چې موږ د کوم ځای نه پرمختګ کولی شو او کومې خواته حرکت کول زمون په ګټه وي. د دې لپاره په خپل ټیم کې ما خپل لومړی مرستیال ښاغلی احمد جان نظري صاحب وټاکل چې تر څو د وړو صنایعو نه زمون په هیواد کې مصرفي اقتصاد او مصرفي غورځنګونه د پای ټکی ومني او موږ د وړو کارخانو نه پیل وکړو او لویو جوړولو ته لاړ شو. پخوا کې زه ښاغلی انجینر صاحب رفیع الله لرم د دویم مرستیال په توګه. ښاغلی انجینر صاحب رفیع الله د اوبو په اداره کولو کې خورا مهارت لري او دا ژمنه کړې ده چې موږ کولای شو چې په خپل درېیم کال باندې دومره خوراک په خپل هیواد کې تولید کړو هغو په صحیح کارولو سره چې موږ به بیا کله وږي نه وو. ښاغلو موږ ټولو نړیوالو سره په دوه اړخیزو ګټو او په دوه اړخیزو درناویو باور لرو او دا به زمونږ تګلاره وي. همدارنګه ډېرو نړیوالو زمونږ هیواد سره مرستې کړي او دغه مرستې د ناقابل او دا منظم نظام له وجې نه د هیواد سیستم د شوګر د هغه ناروغ په ډول بدل کړی چې څومره خوراک کوي نور هم خرابیږي او ستونزې پیدا کوي. موږ به دغو مرستو دپاره او سره په خپل هیواد کې د خپل ځان د مرستې کولو غورځنګ پیلو. په پای کې زما پیغامونه دا دي تاسو ته چې زه او زما ټیم به حکم نه چلوي، حکم به قانون چلوي او موږ به د قانون درناوی کوو. موږ به داسې نه کوو چې قانون جوړ کړو بیا په خپله قانون ماتوونکي وو لکه چې په تېرو څو لسیزو کې دلته حکومتونو ترسره کړي. همدارنګه موږ به په خپل خبرو او عمل کې د یووالي لپاره تل هڅه کوو او زما امید دی چې تاسو به موږ نه مایوسه نه وایي. په پای کې یو ځل بیا زه د ټولو هیوادوالو نه ډېره زیاته مننه کوم. په ما خامخا تل دي وي افغانستان، سرلوړی دي وي افغانستان. ښاغلی لیوال د ټاکنو د کمیسیون له لومړي پړاوه د تېرېدو وروسته له بدرګۍ او ویاړونو سره
یو ځای راستون شو. عزت چه خلق وای خو عزت زمونږ ته